Bali pa dito sa fish ko nga. Ayun na pas. Susta sa biya. Hindi na pa kaya so na magiging nasty. Pakistan din ang isang na ako. Hindi ka wala nito sa makalap niya sa sunang masyarang nasty. So sa labadiya ba yung kursal marikiri di usulat na rin yung kursal marikiri di ako po yung bahay mashkul pero shukriya na po po magiging nakali. Sige tapos na patala che zimni election che kam nino aga yo pera biya di para start show campaign rawande yo saita de Pakistan te di pensar mesher na rawande che gala hotare o do hakiki azadi khabar kai bal saita بل سایب تا دمانگا تا پیدیم مشترکو نتوار تاس تخکارا معلوم دی نوزا تاس تا یوا خبر اکوما چه من خان خو دا کوم خبر اکی دا ملک خبر اکی دا رزمکی خبر اکی دا پاکستان دا قوم ترکی خبر اکی دا پاکستان دا زمکی دا بلائی خبر اکی دا آزاد خود مختاری خبر اکی بل سیر تاس تا پترا چکم خلق پا منگ بانے چاہیو حکومت دلتا جوڑ کرے دے چکم امپورٹ حکومت پر میں دلتا مسلط شوے دے دہا گا مرگرو چکم کنیڈیٹ تے آ کنیڈیٹ پر خپل دے بانے خسر لے ہوئی دیرے عالم دین بھئی زمد پارا قابل قدر دے زمد پارا عزت مند دے خو مرگرو دی چی اچھا کنیڈیٹ تی دکمی پارٹی نا چی دی او بیاشی دکمی پارٹو گا سر مشترکہ مرگی تیا کی دما صرف سوال داری چی موانا سے وہ دی پی ڈی ایم والا پیندمی اشتو شو حکومت کی لگیا دی دی نمخ کی تاسو منگ پس اختیجاجو نا کول دمانگا خلاف دمانگا اے خلاف تاسو اختیجاجو نا کول تاسو دمانگئے خلاف اختیاجو دا کولو پا ہر زیکی وم کولو اسلام آباد تم چکم دی دمانگئی مار کنو مانی چکم دی ام داتلی ویلتا سما سمپل سوال داری چھ موانا سیب کتر قوم خبر اکے دا ملک خبر اکے دا خبری حلکی خبر اکے دا دی علاقی خبر اکے دی قوم تا ہوا یا چھ دما دا مشن دی دما دا سوچ دی سنگا دا خان سیب مشن دے دا خان سیب سنگا سوٹی دے خلکتا یا اوہ یا مخا مخ کے خلکتا پینزا میں اشتی مخ کے لیے ما پس اختیجاجو لکول چی پینزا روپے پیٹرول گرانش ما پس اختیجاج کو چی لیس روپے با ڈیزل گرانش ما پس اختیجاج کو چی پینزا روپے با غولی گرانش ما پس اختیجاج کو نن تاو گورا چی پا 170 روپے ما ڈالر پریخی دے نن پا 246 روپے ڈالر دے مانا صاحب کلا با احتجاج کے پتخبے کی مانا صاحب احتجاج بکلا کے رتا پوس کو زمان پا دور کی چکم دی زمان پا دور کی دلتا پا 900 روپے ترولو اولو نن پا 23 پا 24 روپے ترولو اولو دی ننو مانا صاحب ستا مرگریو تا تا پوس کی دا کوم تا دا گا دیال اس پاٹھو تا پوس کی تجتا کنیڈیٹی اس طرح بار روٹ تخبیت روزا احتجاج ہوکا دا نکوم خبر دا نکوم دا مپادو خبر دا نکوم دا مپادو کمدا خبر استا احتجاج بزی ما چکلے حکومت پری خودو پشپال اس روپے دا ما یونٹ پی جیوا ننکو دونو ٹیکسٹو لے گو ولی دی او وسرے دونو ریٹ بڑھو کل دی چنن تاسو بلنو گو رے پشپن روپے چکم دن یونٹ منتا ملاوے گی مانا سیبا اس خوڑو بہر روزی نا اس خوڑو تا پوست نکے اس خوطا دارو بے نا
چیسے شوی دی اسے نہیں کیگی او سب کیگی اس مرگڑا دی مقصد صرف او صرف خپل کرپشن بچ کو ولی خپل وزارتون دا پارا مانا سر چکم دی مانا پا درامان خپل وزارتون دا پارا چکم دی حالی تر شروع کلیوی زر پا کنٹینر بانی خان سیب سر روما چکر با خان سیب بر رو خد مختلف خلق و در تیلیپون ناگا وقتی کل لانگ مارش دوران کی ناگا دمان گیا مشر و سر رو رشاوی مد کوریشی باکی منگ سر ناس تیلی ما منگ سر ایسی گپ لگو نو منگ تاوی مانی خان سیب تاویلیو چیزی مانا پا درامان لیو مانی سرینو رکا دیو ٹک ٹاک دیو بیا دیو بیا خبر رو کئی نا اگر تا سنور مانی سرین آوالی شوی دی سلور منسٹری آوالی شوی دی پا فرانس کی دا صدر چکے دا فرانس صدر زمان دا پیغمبر علیہ السلام پشان کی کستاہی کئی اور سرکاری طور چکم دیا کئی دلتا چکم دی دا مولیان صاحبان من پسرا پاسی احتجاجونے بے کل زمان دا وہی سفیر دی دا چکم دیو پاسی دا پاکستان دا سفیر ہو پاسی اس تاسو پرون کتے لیوی دا مانا پا درامان سے افزوی اور دا ملک وزیر اعظم دوالا چکم دی نو دا پرانس صدر سا چکم دی ملو شوی دی زمان پا مشر بایا خطو شیول پاس لگے استاد په زیبانه او په دیوان بل په وزیر اعظم باندې او سرستا تی ملګری تر پی ڈی ایم ملګری تر پی ڈی ایم مشري پتا باندې ته شیم ال پاس زنه ویم او کم سے کم دغه ویم چې پتا باندې چانند ډیزل یخی دی دا په خیال ډیزل پر مټ ته نور ملو شوی په دی وای چې کوم تر خاموش ناشتي تا سره وزارت ته نن تر کړی شوی دی تر نن دخلی له چف کدر نه کې تر نن دخلی له چف کدر نه کې زه دې مو نسب ته ویم چه مولانا صاحب ته چې چا کاندیدات دی تر چې چا مرګري د دیالس پټو مشترک امیدوار دی چې کوم زما زما مشر چې کوم دی ته خو وېدې استامي درم مذهبي خبره کوم مذهبي کار را سره دی زما په مشر باندې چې کوم دی ته هو دی د ایجنټ چې کوم دی هغه په پیتو ورکه تا نه ست ته پوس کوم چې زما مشر ته چې هو دی د هو دی د ایجنټ چته په ثوی ورکه زما مشر په هغه کا متحد چې ته سره لاړو د ایا کنا بو ته ایا کنا ستویا کنا ستا اینه چې کوم شوره وکړه ته ما دا وایا دا د پوسکوما دا د پوسکوم چې ته ستاره وزیر اعظم سو پیر ته تللی دي او سو پیر چې کوم دی ته پیغمبر اسلام نوم غستنی سو پیر چې کوم دی بسم الله نه شروع کړل دا ستا د پوسکو زما مشر زما مشر نن خان په پوره دنیا کې د اسلام لپاره خبره کړل دا په پوره دنیا کې په پوره دنیا کې چې کوم دي اسلام بول بالا کړی دا په پوره دنیا کې چې کوم دي اصل اسلامي لیډر دل تر پاکستان کې خلک نه پوره دنیا کې چې کوم دي خلک تسلیم دي اسلامي لیډر دی اسلام ته پاره کار کوي مولانا صاحب تا د پوس کو ما ست چې چا کاندیدات دی مولا قاسم سره ما سره سوال خلک ویني مالا وی هغه چې کوم دي پرخته ده عاشق حدیث دی شیخ القران دی اټو ورسره په خپل دغه پر قابلیت قدر دی خو مونږ سره دما ته پوسټ سره دما دې مونږ سره د پوسټ ته مونږ سره به ستو دې مخ چې کله په دغه اسلام لري کې دې مر کړی ستاره پارٹی جمعیت الماء اسلام مر کړی د جمعیت الماء اسلام مر کړی چې کله په درامان دغه مر کړی دی د جمعیت الماء اسلام چې کله په دغه مرکز کې شپارس ممبران چې کله د ناس دی دغه شپارس ممبران سره چې کوم دی دغه تاسو په نیپ کې په نیپ ایک کی چکم تا ترامیم کو اوا ترامیم چکم دی پھر ول کی چکم دی غنو تی پای شو چکم نو تی پای شو په هغه کې چکم سړی 50 کروڑ روپے اغلاو کی 50 کروڑ روپے د حکومت ته کرپشن کی د حکومت ته پټی کی دا سی امینډمنت کړي مش تاسو عزت مند ټول دا خبره وره دا ته پر کارت باندې کومه دا ته پوسو کې دا دا مونسه به ته پوسو کې دا به محفل کې به ته اواز پیو کې ودا حقیقت وی او ته حقیقت نه وي ته پوسو کې دی په دغه اسلام لري کې ناستي یو مې اشمخ کې دا امندمنت کړی دی صدر مملکت ته لګل دی صدر مملکت ته واپس کړی دی نو هغه په چې کوم دی خپل ریمارکس ور کړی دی واپس کړی دی دوباره چې کوم دی قانون دا چې دوباره کړی لګي او هغه بیا واپس را لګي نو پراپر نوټیفای کیږي هغه نوټیفای شوی دی اوسو چې کوم سړی 50 کروڑ روپے غلاو کی او نه په نني سي نه په دغه خلاف کاروایی نه کوي نه په دغه خلاف پریفرنس او انکوایری کوم دي چې او نه کیږي استاد سما ته وایي دا پیسې چې کوم دغه تکمی وخیبه
اس خدا نوی نوی سسٹم جوړ شو چې 50 کروڑ روپے بچ کم نیو سړی کرپشن چې کوي هغه باندې نسی نیو خدا ته وای چې په دې سونه خلکو باندې کیسونه ته مخ کنه آل لري وو په عدالتونو کې خلک چې کوي په دې باندې کیسونه په ضمانتونو خلکو څه خلک چې کم دي په نیب کې پریفرنس وي په څه خلکو باندې په نیب کې انکوائری وي څه خلک چې کم دي هغه نیب راغوښتي وو څه خلکو باندې چې کم نیب پر دغه شروع کړې وه انکوائری لګیا وه شروع کړې وه هغه ټولې چې کم دي خلک بری شو د خلکو په کیسونو چې کم دي که نه فایل شو خبره ختمه شوه اوس نقصان څو شو نقصان دی سوی دی ملک چې کم دی سلیل سو عرب روپے نقصان شو دا زه نه ویم تاسو وګورئ د نیب چې څوک ملګري مې هغه ته پوسو کې اخبارونه وګورئ چې د میډیا ملګرونو ته پوسو کې چې تر پوهې سره ته پوسو کې سلیل سو عرب روپے چې کم دی دا زمونږ ملک چې کم دی نقصان شو.